بطل جلوبال ده راجل معاه بقى اشتري بطل بقى مينو تشتاب بجلوبال لا بدي ترخى من دلقي بس دي ترخى كاردي سيدا لقي شاتك بس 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 دخش بس كتكو مهنا دي دا ترخى دا زیاد دلیر زیاد دارو کنو خواه پس کلار شاید نمو مثل من بگه دلیر بلو زخ باید که دو خود تا دیزی بود دلی بگاری که بدلیر دیم آخو تا یک زخو نیزی بیوازی نیشی جی زد دیزی بود زخو بیوازی بادی کی گم بدا خبره زخو بادی کی گم بدا خبره
ها
یارا چې دا شي خو فیسبوک ته نه خېږي ولې روان نه دي؟ زما خبرې کړې. بېرته راځه، سټاپ یې، زه چې بیا خبرې کوم.